د زیمبابوې راتلونکي ولسمشر ایمرسن نانګاګوا خپل هیواد ته ستون شوې او د اتل پشان ورته هرکلی ویل شوې. نوموړي په هراري کې د واکمن زانو پی ایف ګوند په مرکزي دفتر کې زرګونو پلویانو ته وینا کې ژمنه وکړه: زه په ټولو وطن پالو غږ کوم چې رایوځي شي او په شریکه کار وکړو. موږ ټول زیمبابویان یو. نانګاګوا په داسې حال کې خپل هیواد ته ستون شوې چې رابرټ موګابي د 20 کاله واکمنۍ وروسته استعفا ورکړه. عراقي ځواکونو د شام پولیسو سره نږدې په صحرا کې د اسلامي دولت وسلوال ډلې پر ضد تازه عملیات پیل کړي دي. د عراقي ځواکونو په خبره د وسلوال ډلې پر ضد د شام پولیسو سره شریکه اوږده صحرایي علاقه کې وروستۍ عملیات دي. څو ورځې مخکې د عراق وزیر اعظم حیدر علیبادي ویلي ول چې له صحرایي علاقو د اسلامي دولت وسلوالو وستلو وروسته به د بری اعلان کوي. په لبنان کې خلکو د وزیر اعظم سعد حریری د استعفا فیصله ودرولو په لړ کې جشن لمانځلې دي. سعد حریری د چهارشنبې په ورځ اعلان وکړ چې استعفا یې درولې ده. نوموړي دوه اونۍ مخکې په سعودي عرب کې له وزیر اعظمي څوکۍ څخه استعفا ورکړې وه. د مکسیکو په ګواډالهارا کې ډاکټرانو د نړۍ تر ټولو چاق ځوان اپریشن شروع کړی دی. 3 کلن وان پیدرو فرانکو وزن 9.95 کیلوګرامه دی. فرانکو له 2 کلونو راهیسې په بستر پروت دی. ډاکټران وایي چې د فرانکو اپریشن به تر 2 اویا ګنټو پورې جاري وي.